بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالی د وکړي چروغ او جوړو سي زمونږ اساس موضوع د امینو اسیدونه او پروتينونه لومړی د پروتین تعریف کوو پروتينونه نایتروجني عضوي مرکبات دي چې مختلف تعداد امینو اسیدونو د یوځای کېدو څخه منځته راځي یعنی د پروتینونو په ترکیب کې نایتروجن شامل دی بل خلاف د کاربوهایدراتونو نو په همدې لحاظ سره دې ته وایي پروتینونه نایتروجني عضوي مرکبات دي چې د امینو اسیدونو د یوځای کېدو څخه منځته راځي د یو کاهل یا اډولټ شخص په بدن کې د یو غټ شخص په بدن کې د لس څخه تر دولس کیلوګرامه پروتین وجود لري او پروتینونه زمونږ اساس په بدن کې سټاټیک یعنی د ساختماني رول لري چې د غړو په جوړښت کې یا د حجراتو په جوړښت کې برخه اخلي او هم ډاینامیک څه هدف داره چې د انزایمونو په شان د هورمونونو په شان د وینې په علاقه کې د اکلټنګ کې او ریسپټورونو په شان دنده ترسره کوي نو هم ساختماني او هم په مختلفو وظایفو په ترسره کولو کې برخه اخلي د پروتونونو جوړونکي عناصر چې کوم عناصر په ټولو پروتینونو کې موجود دی کاربن دی هایدروجن دی اکسیجن دی نایتروجن دی خو ځینې چې د هغوی بیا په خپل ترکیب کې سلفر هم لري خو اساسي عناصر یې څلور دي کاربن هایدروجن اکسیجن او نایتروجن څخه د پروتینونو ساختماني او وظیفوي واحد د امینو اسیدونو څخه عبارت دی او امینو اسیدونه لکه څنګه چې د نوم څخه عبارت دي دوه برخې لري یو د ان اچ ټو ګروپ لري امین او بل چې دی اسید ګروپ لري نو ځکه په همدې لحاظ سره دوی ته ویل کېږي امینو اسید دی د دې په تعقیب باندې د امینو اسیدونو طبقه بندي دی امینو اسیدونه عمومي ډول سره په دوه برخو باندې ویشل شوی دی یو هغه امینو اسیدونه دی چې د پروتین په جوړښت کې برخه اخلي هغې ته سټارډرډ امینو اسیدونه وایي ای معنی امینو اسید بل هغه دی چې د پروتینونو په جوړښت کې برخه نه اخلي هغوی ته نن سټارډرډ امینو اسیدونه وایي یا غیر معیاري ورته ویل کېږي د دې په تعقیب باندې سټنډرډ امینو اسیدونو کلاسیفیکیشن سټنډرډ یا معیاري امینو اسیدونه چې د پروتینونو په جوړښت کې برخه اخلي په مختلفو ډولونو سره کلاسیفیکیشن یا طبقه بندي شوی دی لومړنی کلاسیفیکیشن یې د غذایي ارزښت له مخې دی د غذایي ارزښت له مخې یا په غذا کې د اخیستنې له مخې سټنډرډ امینو اسیدونه په درې برخو ویشل شوی دی ضروري امینو اسیدونه نیمه ضروري امینو اسیدونه او غیر ضروري امینو اسیدونه لومړی راځو ضروري امینو اسیدونه تشریح کوو ضروري یا ایزنشل امینو اسیدونه هم ورته ویل کېږي یا امپورټنت امینو اسیدونه هغه امینو اسیدونه دي چې ضرورن باید په غذایي موادو کې واخیستل شي زموږ بدن کې د دې د جوړولو لپاره انزایمونه نشته کوی نخلي په بدن کې کم اختماس راځي دا لنډ نه ښایي اته دانې د پی وی ټي ټیم حال چې پی مانا فینل الالین دی وی مانا ویلین دی ټي مانا تریپتوفان دی دبل ټي مانا تیرونین دی دبل ایزولیوسین دی ای او دبل هم میتونین دی او دبل ال لیسین او لیسین دی دغه ته دانې زموږ بدن نشي جوړولی ضرورن باید په غذا کې واخیستل شي د دې خبرې معنا دا دی چې دغه نور امینو اسیدونه هم ابس نه دي خو هغوی سل فیصده ضرور نه دي چې په غذایي موادو کې واخیستل شي ځکه بدن یې جوړولی شي بل نیمه ضروري سیمی ایزنشل نیمه معنا دا چې کله په بدن کې ضرور نوی چې واخیستل شي او کله ضروري چې واخیستل شي یعنی بدن کې جوړیږي او کله د بدن لپاره بسنه کوي او کله بدن لپاره بسنه نه کوي د مثال په توګه د حاملګي پرګناسي او ګروټ په وخت کې دوی زموږ د بدن لپاره بسنه نه کوي نو باید د باندې څخه واخیستل شي او د دوی امینو اسیدونو څخه بغیر څومره میسونه چې ساسه مخه تر اجازه غیر ضروري امینو اسیدونه په بدن کې جوړیږي خیر په بدن کې د څه څخه جوړیږي دوی د کاربوهایدرات څخه هم جوړېدلی شي د فټ اسیدونو څخه هم جوړېدلی شي زموږ په بدن کې تقریبا ټول شیان یو پر بل د تبدیلېدو وړ دي یو پر بل باندې بدلېږي